اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ای مو قدر مند او عزت مند پښتونخوا خویندو ورونو اج اسلام ترنا دی ټول دوستانو ورونو ترنا السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو ای سلام له باد ورونو دو خبر دی مویا خوشخبری بو ته وی اوره پستا خبره ده چې الحمدلله کوم بنیاد چې شه او ادیا تر اور سیو په دغه کیمرا و شه ما و دینه مکی و ویک مکی مو ارس کړه چې میا ټوټل کور نه ده ختم خو بدلر دی چې ای 8 لک هغه ډیمانډ موکړ چې 8 لک روپیه میتا دای کی ان شاء الله ټول کور شي نو کوشش کوي ورونو هغه کوم ویک مکه چې میو ویډیو کړو الحمدلله هغه پورا شو هغه مقصد دی الله تعالی پورا کړو مو ته پیسې پورا شوې همي ویډیو مطلب دا دی چې چی ته یې او دوستو ګوره دی الله رضا مکه دمر شیر کې چې میر بولیو کې ورونو چاچ پکې بولی کړه چا جوړ کړه ورستو کړه مکه کړه اوس یې کړه هغه الله تعالی په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي مو مطلب دا دی چې کني دین بعد کسو کو دی په هغه باندې چاته ویر کوي نو میر بولیو کې چې مې پیسې ته مې ته ضرورت نشته ځکه دا د کندوري ته نه جوړم یا خپل لیمټ او خپل لیمټ پورا شو ای ته سي چا نه تونه کړی الله تعالی مو نه تونه قبول کا چا مولی منډا والی جونی منډا والی چا مولی ویر کړی چا نغ دی ویر کړی چا کرش پر سي شکل کی ویر کړی چا سیمټ په شکل ویر کړی ویر کړی الله دې ټول هغه قبول منظور وکړي او چا دې سپر نه دی کړی الله تعالی دې ته په دنیا او په آخرت خستا خستا بدلی او تویر کی نیمه مطلب دا و چې دو ویډیو په دې سو په نت شیر کې ایمو سو دین دوست 2,55,000 ایمو سو دو دی او نور چا چې می سره هغه کړه لیکل یو قسم ته لیکلی چې دمرا 2,20,000 پونډا او سری پوز دمرا اټول می لیکلی می ته حساب چوکلو ایمې پیسې کور نه ختم او پیسې مو پورا شوې کچېره خدای نه خوښ کا بیا زورا شو بیا به می وړا وړ کی ویډیو کو یا کی کنه بیا به می تاسو چې کله جوړ شو دینه بعد به تاسو بس ورونو تاسو وکړو چې میا الحمدلله کوم مقصد او الله تعالی پورا کړو یا ټول کو دی مور مو یو کړو او چارته ومني او چارته روکی او دوه مو چې کوم دی 2,55,000 روپیه دوه دی بسره دوه بزو اس نظم ما تویر کوم بس دی نظم ما شو اسماعیل د شو سروج د شو بده یو بل تاړه ایرانی دغه می کسون دی د دې کې الله چې چا څنګه منډه تړي الله تعالی په دین دنیا خوستا کی الله دې په دنیا او په آخرت باندې دې بدلی ویر کی او زه نظم ما تویر کوم زه کچ می کلو کلو نو بس دغه ته کوشش کوي چې شکر نو کستر کې چې پټی شي دنیا پاتې شي او کړنی کې چې نه خسته سي پاتې شي کوشش کوي چې کوي بعد ما کې الله مو ګلی ګل زور او دې ته مې است تست نشي له خاله دې بدلی تست الله تعالی په دنیا او په آخرت ډیر کا نو دا زره زما دور ته کوم درې زما دا 2,55,000 بس په دغه جماعت هغه ده نو ته په کیسه خبره سلام وکړه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم به مو قدرمنو عزتمنو السلام علیکم بزو ادریو خلو جماعت کوټلی کلا په لون دی فارټ کې دو چې موږ کوم ته د دیمون کړه او دلته کې مخکې نه ویل شوی و چې دیتا دی اتو لا کو روپیه ضرورت ته نو الحمدلله الحمدلله چې دو غا پورا شولو اته لا کو روپیه دیمون چې سو ا پورا شولو دوی نه مشته رو کړو او کور پوتې دی خو لکه پیسې پورا دي شکر الحمدلله کنه او تاسو ډیر ډیر مهرباني الله پاک مو دې اجر تاسو ته ډیر کاو چاپ کې مولي جوني ارس سخي هغه کړی دی الله پاک دې تاسو ته په دې دنیا او په آخرت کې دې بدلی دیر کی او الله مو خوشاله سوتا چې دا سي نیکه کورونه تاسو موږ ټول لکه کوم خدای پاک دې نه نیکه کورونه اخلي او تاسو ډیر ډیر مهرباني وي دینه بعد کچري دې جمعه په نومه باندې تاسو لکه مثال چاته پیسې ویل کوي هغه نو پیل الما ویل کوي چې کله ان شاء الله به ضرورت شونه تاسو موږ به ویډیو وکړو او ان شاء الله به هغه کو پیل لکه شکر الحمدلله دې هغه پورا شو ان شاء الله اوس په کور ولکه په دې سره ان شاء الله شروع شي او دا به تاسو ته اسلام آباد او ان شاء الله تاسو اوس کور شي ډیر ډیر مهرباني خوشاله اوسئ ډیر مهرباني ډیر مهرباني ټولو کتون کو څوک چې د منډي تړي ولا دې قبول منظور کی دا وین شي ان شاء الله بس لاګل خیر اسا دو بس پلاستر دی پر کوزی لګوري او لږه کې دی کی اکثر دی وبول چې کمه وی کنه نو دغه واجی کور دی لکی جو الحمدلله به کمه به اوس پورا شي او دا وین پلاستر دی پر شوټرینګ درلې دي او الحمدلله د کی اسماعیل دا سروج دا نظم ما دا د چا چې په کې منډي والی قبول نه مایر شنو خپکیش دینه خو زه دغه چې الله چا مولی کړه چا جوړی کړه هغه ته بدلی مانو نو ستو په کې کړی خپل هغه منډه تل کړی الله دې هغه ته اجر ویر کی او می دغه دا وته چې خدای پاک ټول ته دې اجر نه ویر کی کچا هر سګی رودام کړی الله یې رودی قبول کی نو میر بولی کې ورو می ویل ما ساده چې می کوم ډیمانډ پورا دې کور نه ختم او ډیمانډ په ان شاء الله په الله په پاسه سره پرې کیبو رکور شي او کار رکور نشون به غریبا با تاسو کوشش کوي چاته ما ویر کوي د دې الله دی رضا مکه دمر شهر کې کچا هغه کړی اسنه چې یو بل ته راو شي او ته زنا خلک داسي وي چې کور ریزول کړی پیسې به پورا وي او کور به تر ریزول کړی وي نو هغه میا غشه نشته بس کوم لیمټو پیسې پورا ده کور نه ختم
نو چې کله بیا ان شاء الله کله خاتمیږي ختم شي بیا ته سپوس وتر کومیا نو دې چې الله مو ګلی ګل زول را الله ته تاسو د دنیا او آخرت باندې درکا سلامونه دو غاده سنه شکل هم بس دا پورا دي ارسه الحمدلله نه په کلیکټر هیڅ ضرورت نشته او دغه مې ته کمه ده چې تاسو ډیر دې ته خدای تعالی پوک دې بدلې درکا او ډیر خستا طریقې سره ماشاءالله او خاطو او خيږي نو زه ته دوی مچې دوی د شګه او تاسو رولا او چې کوم د پرسونه پکې اچي مزه کې ته لیولې برابرې ماشاءالله نو زه خو تم چې ډیر خدای چې منري ولګي او ډیر خوان به تاسو تدیر کی الله دې چچا پکې سمولي جوړی کړه الله دې دین دې خوستا کی یا رب ولي زتا ته هر سړی زړونو خبره یا الله چې چاچی پکې سکه سمې رودام کړی دا پیسې ور نه کی رودای کړی نو خدای پکې هغه ته بدلا په دنیا او آخرت ورکی نو مې دغه ورونو خوست او دغه ویډیو مطلب دا و چې مخکې دا شیر کې لا پر لا رضوی پر چې مخکې مېربونی وکړي چې نورې پیسې چې تمامې کې مسجد حضرت عمر رضی الله تعالی پرمې چې کوم دې درې خلو کې نو بس هغه مې ته کوم لیمټو امی ستول پورا شو پدې کې ان شاء الله رګ دیږي په فضل الرحمن نو ډیره مننه تاسو ته توجه او دې سره مدد کوونکو اج اسلام تر السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.